په قبایلی ضلع مومند کې د آزاد سیاسي ډلې کاروان رحمان الیکشن مهم په سلسله کې د تحصیل پنډیلۍ د انشکول کارکنانو له طرفه د یو شمولیتي جلسې تابعا شوې وه چې په کې ګڼ تعداد کې حمایت کوونکو نه علاوه د کاروان رحمان د پی کې لوور مومند 67 نه صوبایي سیملۍ دپاره امیدوار سابقه ایم پی ای ملک عباس رحمان او د پی کې 68 اپر مومند صوبایي سیملۍ امیدوار او موجوده سینیټر ملک هلال الرحمن هم شرکت وکړو. جلسې ته د وینا په وخت ملک هلال الرحمن ویل چې د تحریک انصاف مرکزی او صوبایي تیر حکومتونو د قبایلو سره زیاتی کړی دی. په قبایلي ضلع مومند کې د کال 2013 نه تر اوسه د نوي پاکستان په نوم عوامو له دوکه ورکړی شوه. هغه وویل چې د ضلع مومند د عوامو نه په تیر عام انتخاباتو کې د ووټ اخیستلو نه پس دغه نمایندګانو تش خیانت کړی دی. هغه وویل د پاکستان یو لوی پراجیکټ مومند ډیم کې بعد او قبایلي ضلع مومند 8000 اکړ ځمکه متاثره کیږي. حکومت د دې ځمکې قیمت 10 اربا او 450 کروڑ روپۍ لګولې وو. سینیټر ملک هلال رحمان او ملک عباس رحمان وویل چې زمونږ په دور کې د لوی منصوبو سره سره په کلو کې د اوبو، بجلی او شمسی توانایي په زرګونو سکیمونه ورکړی شوي دي او مونږ به د خدمت دا سلسله جاری ساتو. د مومندو باشعوره خلک دی د 8 فروری په الیکشن کې په مونږ اعتماد وکړي او زمونږ مټې دې مضبوطې کړي چې یو ځل بیا ضلع مومند د ترقۍ په لار روانه کړو. د مومند ډیجیټل دپاره سید بادشاه مومند، قبایلي ضلع مومند.